سلام امینه می قبول کړی دوستانو په پښتو پوسټ چینل کې درته هرکلی وایم. دوستانو تاسو سره یو بل خبر شریکوم چې د اشال قاتل ملزم په ځل حیات وایي اته کاله مې صبر وکړو خو دوی زما په کور باندې قبضه کړې وه. ما درې کاله د کرایې په کور کې تیر کړي دي چې د دې لانجو نه لرې اوسم، خو بیا هم د دوی پلان کامیاب شو او ښځې او خاوند زه وشرمولم. هغه وویل چې دا خو ځکه پلان و چې دوی د مخکې نه ویډیو هم شروع کړې وه، ځکه چې زما نه یې ریکارډنګ کولو. ملزم په ځل حیات وایي چې ما په دوی باندې 15 جرګې کړې دي خو دوی زما خبرې نه دي منلې او دوی ته د خپل لالچ سزا ورسېده. هغه وویل چې ما په ماشومې ډز نه کوو او نه مې خیال و، ځکه چې زما چا سره لانجه وه، یعنی خپل ورور سره، نو هغه زما مخې ته ولاړو. که زما د مرګ اراده وه نو ما به هغه وژلی و چې اصلي لانجه مې هغه سره وه، خو زما د مرګ هیڅ اراده نه وه او دا اتفاقي کار و. ما ډس کړی دی خو ما اوچت ډس کړی دی او د ټولو نه وروسته ولاړه اشال. نه پوهېږم چې هغه څنګه په ګولۍ لګېدلې ده. خو بله اړخ ته د اشال پلار په ژړغوني غږ وویل چې که ده هوایي ډزې کولې نو هوایي ډز خو ښکته نه کېږي. په دې ویډیو کې ښکاري چې ده ښکته تمنچه نیولې ده او رسا ډزې کړی دی. د ویډیو جوړولو باره کې د اشال پلار وویل چې موږ د دنه په هغه وخت کې ویډیو نه کوله، خو ده ډېرې خرابې کنځلې کولې. نو زما ښځې زما نه موبایل واخیست او ویل یې چې دا ویډیو جوړوم چې پولیسو ته بیا او خایم. نو په همدې دوران کې د ډز وکړو او دا ویډیو اتفاقي جوړه شوه. هغه وویل چې کله ډز وشو ومې لیدل چې اشال لګېدلې، نو په موږ باندې سر وچورلېدو. دغه وخت کې د اشال پلار بیا ژړغونی شو. د اشال پلار په خپلو خبرو کې د پولیسو شکریا ادا کړه چې هغوی موږ سره ډېره مرسته وکړه، او د مور باره کې وویل چې مور دغه ظالم سره بره چت کې وه. د اشال د مرګ نه وروسته ما خپل مور ته وویل چې تا خو به درېنه تمانچه اخیستې وه. لور ته یې وویل چې ستا د لور به پوره راغلې وه. پلار یې هغه ټولې خبرې هم رد کړې چې ملزم په ځل حیات ویلي وو چې زما مور او خورۍ او وراره مې له کوره شړلی. هغه وویل چې ما هیڅوک هم د کوره نه دي شړلي او ټولو ته مې ویلي دي چې همدلته په خپل کور کې اوسېږئ، دا ستاسو هم کور دی. قدرمنو دوستانو، که د دوی خپلې لانجې هر څنګه وي، خو کوم ظلم چې ملزم په ځل حیات کړی دی او خپله وریره لکه د ګل غوندې ماشومې وژلې ده، نو دغه جرم د معاف کولو نه دی. دوستانو، دا ویډیو تر همدې ځایه وه. که خوښه شوې نه وي خامخا یې درسره لایک کړئ. که زموږ په چینل کې نوي نو همدا اوس پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ته په آینده کې وخت په وخت همدغسې معلوماتي ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو خبرو ساتل شئ. ډېره مننه.